السلام عليكم. خداو كي خو جور خوشحال ورا موسي دوستان عزيزان. نن برنامه لپاره ما وکړو که تاسو سره لږ تر په انګلیسي لغت کې مونږ وایو بای پولر 1 او بای پولر 2 باندې لږ زرا معلومات تاسو ته ورکوم. دوستان عزیزان زیاتر وخت مونږ کو تاسو که مثلا ډاکټر ته ځي یا ګوري که څوک د تاسو فامیل کې همدغه ډایګنوسیس ورته ډاکټر ورته ویلي دي که تاسو قرار استه په او تاسو بایپولر لري. دلته بیا ډېر مهم ده تاسو اقل پوه شئ که دلته دوه بخشه ده. یو انسان کیدای سي که ورته مونږ وایو بایپولر 1 یا بایپولر 2 ولري ډایګنوسیس. ډایګنوسي معنی مثلا یو انسان څه مشکل لري یا څه مشکل کې قرار ده او هماغه لغت مونږ بیا ورته استفاده کوو. مثلا کیدای سي که تاسو فشار ولري، هماغه فشار که ده علامتونه د فشار مونږ زیاتر وایو تاسو انسان مثلا انسان فشار لري. وخته که تاسو فشار لري مونږ هماغه ډایګنوسیس هماغه نوم راکړی ده ورته. او دلته که ده غوښتل که لږ زره تاسو سره معلومات په بایپولر باندې ورکوم. اول دا ده دوستان عزیزان وخته کې ډېر فرق نه لري بایپولر هغه کې مونږ ورته وایي ډایګنوسیس کې یا ډیسورډر کې. زیاتره وخت یو انسان که بایپولر لري دلته خپله انسان هم اول ډېر ورباندې نه پوهېږي یا نه پوهېږي خپله هم بایپولر ډیسورډر لري. زیاتره وخت یو بل څوک مثلا یو رواشناس یا څوک سره کې زیاتر کار کوي یا یو انسان ډېر پوه شي که دا بایپولر څه حرکاتونه دي څه مشکلاتونه خپله قراری په یو انسان په ژوند باندې. اول تاسو باید پوه شئ که یو انسان که مثلا بایپولر ډیسورډر لري دلته کیدای سي که همدغه انسان یو کیدای سي که یو ساعت لپاره ډیر خوشحاله سخن کوي، مثلا مرمستیا ته ځي، ډیر خوشحاله ده، خلک سره کینی او ډیر ډیر ښه خبرې کوي، مثلا غواړي که د ژوند هغې خاطرو یا او خاطرونه مثلا ارسه کې کړي دي هغه بل دوستان سره شریکوي او ډېر غواړي که مثلا څه وکوي دو یو کال بعد پنځه کال بعد جامعیت لپاره ځان لپاره خپل فامیل لپاره. او دلته همدغه کیدای سي که همدغه دا همدغه ښه خوشحالي احساس همدغه انسان ځان کې یو ساعت لپاره وي، کیدای سي دا یو هفتې لپاره وي، کیدای سي یو میاشت لپاره وي. مګر بیا د دې دوم بخش دا ده که همغه کیدای سي که یو ساعت لپاره انسان خوشحالي یو ساعت لپاره بیا ډېر خفګان کي خفه وي، نه پوهېږي ولې داسې احساس د هغه لري. مثلا زیاتر وخت وایي که زه خوشحاله نه یم، دما دننه داسې خراب احساس کوي، ډېر ژوند ښه نه ښکاري ماته او ډېر غمګینه وي، نه غواړي دوستان سره خبرې وکړي. خو دلته بیا هم فکر وکړئ دوستان عزیزان، یو ساعت لپاره انسان خوشحال ده، بیا یو ساعت لپاره خفګان که ده خفه ده. همه خاطر مونږ دا بایپولر ډیسورډر وایي، لکه موډ سوینګ غوندې ده. او بل دا ده کیدای سي که یو انسان درې میاشت لپاره خوشحاله وي او کیدای سي درې میاشت لپاره خفه وي. دا که ده دا بایپولر 1 ورته مونږ وایو. اوس دوم بایپولر 2 که ده همدغه علامتونه ټول انسان ځان کې قرار ده، د فکری او د بدني د حرکت لحاظ نه. مګر فرق دا ده که دلته بایپولر 2 کې بیا انسان یو هفتې لپاره خوشحاله وي او مګر خفګان کیدای سي که یو میاشت لپاره وي. دلته خوشحالي کم ده او خفګان ډېر ده. او بیا بایپولر 1 کې خوشحالي او خفګان دواړه مساوي ده. دمدغه دوه کې دوه فرقه ده خلاص. مګر تاسو باید وګورئ او ډېر پوه شئ ورباندې. زیاتر دوستان کې دي مثلا بایپولر ډیسورډر کې لري ډېر معلومات نه لري یا ډېر نه پوهېږي ولې مثلا د ما مثلا زیاتر دوستان راځي وایي ما ښه صحیح دوستان جوړ کړي وو، ما سره دوستان مو وای او سره مې ګرځېدلمه ورسره مېلمستیا ته تلمه، مګر اوس ما سره هېڅ نه کینی، ما سره خبرې نه کوي. کیدای سي زیاتره وخت مونږ دا خپله هم بیان کړی ده او لیدلی ده که هماغه انسان که بایپولر ډیسورډر لري دی خپله هم نه پوهېږي
que soit dire que dire que chale di ou ne pigi soit di dire khabgan ki ou dire mushkilat ki ou am daga esas ki di ou lari de fikri ou lhasana ou de badani zan lhasana tio da tul khabri bayani nur dosan da magar khpal ziyatar akhne pigi so amagal khatar munga bi awsar hamkari ko dostan zara ko di ou puisi ke masalan soit di ou de di ou mood rakigi حالات د فکری او د بدني حرکت تغیریږي او تبدیلیږي دلته بیا دوه نقطې دي دوستان عزیزان یو دا یو خو امریکا کې روانشناسان دوه بخش کې رسیوي دي تقسیم سوي دي یو دا کې روانشناس مثلا ما غوندې دوستان دي هموطنان سره کینو یو ساعت لپاره خبرې کوو و هماغه خبرو کې مونږ ورسره کینو که مثلا تاسو که همدغه کوم تصمیم نیسئ یا تصمیم د ونیوه هماغه وخت مثلا د فکري لحاظ نه د ځان لحاظ نه مثلا فکري لحاظ نه څه فکر د کوه مثلا آرام وی تشویش کې خفګان کې وی یا د ځان لحاظ نه کوم وخت دوستان راځي وي د ما ځان وي داسې یو عجیب طریقې عجیب غریب وی هغه لرم وی احساس مې کوه ځان کې مې یا ځان مې ډېر داسې احساس کوو که چې ډېر خراب دی یا نفس مې ډېر درد کوو مونږ همدغه هغه کې همدغه بخش کې بیا ورسره همکاري کوو ورسره خبرې کوو که دیو حداقل پوه سي دیو تصمیم کې وخت دې نه مخکې که دیو تصمیم ونیسي دیو باید ځان آرام کړي او بیا هغه نه بعد پوه سي که مثلا د دیو ځان او فکر کې فکري لحاظ نه دیو څنګه تصمیم نیسي بیا هغه نه بعد یو ځل که دیو آرام سو ځان لږ ځله موږ وایو ډاون کړي بیا هغه نه بعد دیو خپل تصمیم نیسي د ژوند لپاره او دا ډېر ښه یو نتیجه او ښه هم راکوي کیدای شي که داسې دوستان مثلا ماشومان لري نه پوهېږي څنګه ماشومان همدغه بایپولر ډیسوډر لري کیدای شي که مور او پلار بایپولر ډیسوډر لري او ماشومان نه غواړي ورڅخه نږدې شي کیدای شي که یو خاوان یو کډه ولري او یو بل سره مشکل او جنګ کې دي هر ورځ سو د دې همدغه لحاظه کې مونږ زیاتر وخت همکاري کوو دوستان سره دا یو بخش ده د روانشناسان دوم بخش دا ده که مونږ ورته وایي سایکایټرست دیو سایکایټرست هم روانشناسان دي مګر دیو کار دا ده که دیو حداقل یو لس پنځلس دقیقې تاسو سره کښېني او تاسو ته دوا راکوي وګوري که دوا لحاظه نه تاسو څنګه څه نتیجه راکوي تاسو سره خبرې کوي مثلا دوا خوړلی څومره مو خوړه څومره میلیګرام د مو خوړه څومره ګرام د خوړه بیا هغه نه بعد دیو صرف کنټرولوي د تاسو کیمیاوي هغه د فکري رواني حالات د دوا طریقې نه مګر دا ډېر مهم ده که وخت کې یو انسان بایپولر لري زیاتره وخت کوشش کوي یو روانشناس سره همکاري وکړي که صرف خبرې کوي تاسو سره یو ساعت لپاره هغه نه بعد بیا موږ خپل روانشناس بیا تاسو معرفي کوي یو لیږي سایکایټرست ته که مثلا تاسو دوایي ته ضرورت لري یا نه لري او ډېر مهم ده که وخت کې تاسو دواړه ضرورت لري د دوا او د روانشناس سره که همکاري وکړئ یو ساعت لپاره بیا هماغه دواړه پروګرام یو ځای مخکې وړي او دا ډېر ښه فایده هم کوي تاسو لپاره او د تاسو ژوند لپاره هم په دې خاطر ژوند هم ډېر ښه ځي بیا ډېر په خوشحالۍ په آرامۍ او بیا تاسو خپله هم ښه لذت وړئ ژوند نه بس دوستان نن د پروګرام همدومره خدای وکړي که لږ زره ښه معلومات مې تاسو سره شریک کړی سو بس ښه ورځ غواړم تاسو سره که کوم سوال وي تاسو کولی شئ مونږ سره په تماس شئ او له خیره زه به نور خبرې هم به شریک کړم تاسو سره بیا هم ښه ورځ غواړم د مبارک مې رمضان ته خدای په امان السلام علیکم